بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. په دې ویډیو کې زه تاسو ته خوب کې څه کله انسان اوښ وګوري، مختلف حالاتو کې څه اوښ باندې ته سوري، یا اوښ تا پسې منډې وهي، یا اوښ نه ډارېږي، یا اوښ دې حلال کړی وي، اوښ تا باندې حمله کوي، تا باندې خوله لګوي. دا مختلف حالتونه تعبیر کېږي انشاءالله په دې ویډیو کې، او دې باره کې یو جالب خوب هم ده، هغه هم تعبیر کوو. په عمومي توګه دا اوښ څه ده، دا په خوب کې په قدرت، په هیبت او په صبر او حوصله باندې تعبیر کېږي. ځکه اوښ داسې حیوان ده چې هغه په دښته په صحرا کې په کمو اوبو، په اوبوي کې، یعنې د اوبو په نشتوالي کې ښه سفر کوي، یو ډېر بار وړي او ښه صبرناک او مقاومت یې زیات وي. نو دا څه کله انسان په خوب کې عادي حالاتو کې وګوري، نو دا په دې باندې تعبیر کېږي چې دا انسان صبرناک ده، ډېر سخت حالاتو نه تېرېږي، سختي ګالي، مقاومت کوي په مشکلاتو کې، خپل هدف ته دی رسېدل غواړي، او یو ډېر سخت حالت نه تېرېدلو مرحله کې دا خوب کتل کېږي. او په دې باندې هم تعبیر کېږي چې انسان پوره آمادګي لري سختو حالاتو ته، او خپل هدف او خپل مقصد لپاره دی روان ده. او څه کله اوښ په خوب کې ولید، معنا دا چې ته د خپل هدف او د خپل مقصد ته رسېږي. خصوصا مسافر انسان چې دا وګوري، بندي وګوري په خوب کې، څوک بندي وي د باندې سخت حالت تېرېږي، نو معنا دا چې دا خپل انشاءالله د هدف ته رسېږي، ازادېږي. مسافر انسان په خوب کې وګوري، معنا دا چې خپل هدف ته دی رسېږي. کورنۍ مسایل وي، دا په خوب کې وکتل شي، نو په دې باندې تعبیر کېږي چې کورنۍ مسایل انشاءالله حل کېږي، ځکه صبر او حوصله پیدا کېږي. صبر او حوصله پیدا شو، نو مسایل خپله حل کېږي. بیا څه کله په اوښ سورېدل په خوب کې وکتل شي، ته په خوب کې وګورې چې په اوښ باندې سورېږي او ګرځې په اوښ باندې، نو دا کله کله په مرګ باندې هم تعبیر کېږي، او په دې باندې هم تعبیر کېږي، په سفر باندې هم تعبیر کېږي، په کشتي باندې هم تعبیر کېږي. څه کېدای شي ته بحر کې ته سفر وکړې، ځکه اوښ څه ده، دا د وچې کښتۍ ورته ویل شوې ده، د وچې کشتۍ ویل شوې ده. نو کېدای شي د دې سرچپه کېدای شي په بحر کې سفر وکړي، یعنې دا سفر کې کېدای شي په بحر باندې تګ هم راشي په کشتي کې. نو د اوښ باندې سورېدل کله کله په کینه باندې هم تعبیر کېږي. نفسي حالت د انسان ښیي چې ته یو کینه کوې، یو سختي کوې، یو چا سره سختي کوې، په اوښ باندې سورې او دغه خپل سختي نه راکوزېږي، نو په دې باندې هم تعبیرېدلی شي. او په دې کې بیا نازکۍ د تعبیر دا ده چې کله ته په اوښ سورلي دې ولیده چې په اوښ سورې او روانې، او بیا په دې حالت کې ته کنټرول نه لرې په ځان باندې، دا په دې باندې تعبیر کېږي چې دا کوم سختي کوې، ته یې سختي کوې او کینه کوې، نو کېدای شي دې کې تا ته تاوان ورسېږي، دا بې قابو شي درنه، دا خپل دا غصه دې او دا تا به تاوان رسوي، بل ته به تاوان رسوي. نو په دې کې لږ احتیاط وکړه. بیا څه کله حمله د اوښ په خوب کې وکتل شي، ته په خوب کې وګورې چې اوښ په تا باندې حمله کوي، دا په مرض باندې، په تکلیف باندې، په یو سخته مرحله باندې تعبیر کېږي چې یو سخته مرحله په تا باندې پراتلو ده. که سخته مرحله نه وي، نو کېدای شي یو مرض تکلیف وي، هغه وړوکی مرض ده، یا ته ورپسې ګرځې خو هغه به غټېږي، نو په دې باندې هم تعبیرېدلی شي. نو حمله د اوښ کله خوب کې وکتل شي، نو د دې معنا ده چې ته باید متوجه اوسېږي، حالاتو په حساب باندې ته سختي سره مخ کېږي، نو حوصله باید ورته وکړي. که د مرض په حساب باندې، نو خپل تداوي پسې وګرځه. بیا د اوښ په خوب کې کتل چې کله رام ته وګورې چې آرام وي او ستا وي، او ته آرام ستا په څنګ کې وي، ته ورته ګورې، نو دا په عفیفه او نیکه ښځه باندې هم تعبیر کېږي، صبرناکه ښځه باندې هم تعبیر کېږي، پاک دامنه ښځه باندې هم تعبیر کېږي. او څه کله ته د اوښ نه تېښته کوې، د اوښ نه تښتې، یو هغه تا باندې د حملې کوشش کوي، یا تا پسې ده، تا نه پرېږدي، دا په دې باندې تعبیر کېږي چې یو څه مسؤلیتونه دي، ته ډېر اوچت اهداف لرې، یا دغه مسؤلیتونو دغه هدف ته د رسېدلو لپاره یو څه مسؤلیتونه، یو څه کارونه دي چې هغه نه ته تښتې. نو که ته لږ سختي وګالې، لږ مشکلات تېر کړې، د خپل نیکو اهدافو او غټو هدفونو ته رسېدلی شي په د صبر او د حوصلې نه وروسته. څه کله د اوښ حلالول په خوب کې انسان وګوري، څه حلالوي او غوښې ټوټه کوي او ذبحه کوي یا حلالوي، نهر څه ورته وایي، نهر کوي، نو په دې کې بیا ښه تعبیر ده. دا په دې باندې تعبیر کېږي چې خپل دښمنانو باندې ته کامیابي حاصلوي، غنیمت لاسته راوړي، یا میراث هغه تقسیمیږي په ځمکه کې، په مال باندې سلانجه یي، تربورانو سره، ورونو سره، هغه مسایل انشاءالله حل کېږي، هغه معامله سر ته رسېږي، د واده معامله یي، نور داسې مسایل وي، تقسیم د مال،
شراکت، نو دا مسایل ان شاء الله سر ته رسیږي. او مشري ته رسیدلو باندې هم تعبیر کیږي. اوښ حلالول مشري ته رسیدلو باندې هم تعبیر کیږي. بیا د اوښ خوله لګول، څه کله ته په خوب کې ګورې، اکثر انسانان چې په خوب کې وګوري وایي اوښ را باندې خوله لګوي. نو دا اوښ خوله لګول څه ده، دا یو سخت حالت باندې تعبیر کیږي، څه کیدای شي قرضونه وي، قرضونه در باندې زیاتیږي او یو بې صبري سره ته مخکې کیږي، یو سخت حالت سره ته مخکې کیږي، چې هغه تانه حوصله غواړي، صبر غواړي، استقامت غواړي او پوره تیاری غواړي. نو دا خوب هغه وخت کتل کیږي چې ته یو سخت حالت سره مخ کیږي، خو ته باید ورته تیاری ولرې او ته باید صبر حوصله وکړي تر څو چې د سخت حالت نه ته ووځي. همدې باره کې یو خوب هم ده د اوښ په باره کې، وایي خوب کې زه پر لمانځه ولاړ یم، د سهار لمونځ دوه اوښان وایي ګرځي، بیا دا یو اوښ ما پسې وایي وي، هر څه چې د ځانه څخه یې وایي لرې کومه دا وایي نه کېده او ورسره زه مصروف شوم او دومره ورسره مصروف شوم چې پر ما لمونځ قضا شو، دا لمونځ ما نه پاتې شو، لمونځ رانه قضا شو، ما ته غوسه راغله او اوښ ته مې وویلې چې ستا د وجې نه پر ما لمونځ قضا شو. بیا مې ډبرې یو کانې راواخیستلې او اوښ مې پر وویشتله، بیا راڅخه وایي لاړه. اخره کې بیا داسې شي لکه زما یو کشر ورور، یعنې دا اوښ د اخره کې زما داسې شي لکه یو کشر ورور او له لاس مې ونیوه چې ولې ما سره کار لرې. بیا مې ورته ویلې چې ته خو د دومره دې وځړلومه، ته خو ورور مې دا ته خو ته وې، نو که دې بلې وارې دا کار دې راسره وکړ بیا دې پرېنږدمه، بیا به دې پرېنږدم. نو دا خوب تا کتلی دی، د دې تعبیر دا ده چې ته یو مسؤلیت ادا کولو کې یې، د خپل مشر ورور یا په د خپل نور څه ورونو نه ته مشر او د هغوی په حصه کې ستا مسؤلیتونه دي او دغه مسؤلیتونو په ادا کولو کې ته کوشش کوې، یعنې ته فرض لمونځ ته ولاړ یې، معنا دا چې ته د خپل مسؤلیت ادا کولو لپاره فرض لمونځ کول، دا مسؤلیت ادا کول، هغه مسایل هغه مسؤلیتونه چې انسان باندې مکلف وي په هغه باندې، نو په دغه باندې تعبیر کیږي چې ته د دې کوشش کوې چې دا مسایل سر ته ورسوي، د مسؤلیتونه ادا کړي. خو په دې کې بیا ځینې وخت مشکلاتو سره مخ کیږي، د خپل ورونو او د خپل د کورنۍ لخوا یو څه مسایل، یو څه مخالفتونه، نو په همدې کې ته کوشش کوې چې دا مسایل او دا مخالفتونه حل کړي او په داسې شکل حل کړي چې ته غواړې چې دا هر څه دا کار پرېږدي، د خپل مسؤلیتونه ته نه ادا کوي تر څو چې دوی سم نشي. نو په دې طریقې سره ته خپل فرصت ترلاسه ورکوي. نو داسې وکړه چې خپل فرصت ترلاسه مه ورکوه، ستا څه کوم مسؤلیتونه دي هغه ادا کړه او څوک تا سره مخالفت لري یا ستا په خبره نه پوهېږي یا ستا په هغه اقدام او ستا په هغه فیصله باندې نه راضي کېږي، هغه پرېږده، کوشش وکړه چې هغه سره ځان وانه شي او ته د خپل مسؤلیت په خپل وخت سره په طریقې سره ادا کړه. یعنې د لمونځ په خوب کې ته ګورې چې لمونځ کوې او اوښ هلته ګرځي، نو معنا دا چې ته خپل مسؤلیت ادا کوې. نو که دا ورونه دې همداسې بې تفاوته یي یا داسې څه خبرې کوي د لرې نه، نو هغه ته دومره توجه مه کوه، توجه ورته مه کوه او کوشش وکړه چې سترګې پټې کړې او حوصله وکړې او زغم ولرې تر څو چې ته یو مشکل سره مخ نه شې. نو په دې اخره کې چې تا کتلی ده چې دا اوښ بیا ستا ورور غوندې شي او ته ورته وایې چې ولې ما سره کار لرې، نو دا ورور خو تا سره به خود کار لري، په دې نه خو کیدی نه شي چې انسان یو فیصله وکړي او تصمیم ونیسي او کورنۍ په هغه باندې راضي نه یا خبر نه یا ورسره کار ونه شي یا د هغوی هغه مشوره به نه اورېدل شي، نو دا خو امکان نه لري. نو په کار ده چې ته حوصله وکړې، دې نه چې ته په آخر کې په دې خبره پوهېږې چې دا ورور، د آخر کې ته پوهېږې چې دا ورور مې ده، نو معنا دا چې ته دې ورور ته د اهمیت نه ورکوې، دې ورور ته د اهمیت ورکړه، د هغه ته د کینې په سترګه مه ګوره، هغه سره د دښمني په سترګه مه ګوره هغه ته، او کوشش وکړه چې هغه ته اهمیت ورکړې. مخکې نه چې هغه یو ګیله وکړي، ته ورسره کښېنه، یو مشوره ورسره شریک کړه، دغه نظر وغواړه، په هغه باندې خوشحاله کېږي. او بیا که د خپل اراده دې وي هغه که عملي هم کوي، نو څه مشوره ورسره وکړي، هغوی لږ زړونه لږ لاسته راوړي، هغوی په منځ کې الفت ایجاد کړي، نو دا انشاءالله بیا کار د نتیجه ورکوي. والله تعالی اعلم.